ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا ورحمتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم الحج عرفة درود شریف اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه اجمعين زمائی عزتمند درونو محترم و خویندو دا اللہ دیل بے فضل و کرم دے چی مونگ اوتا سوینن دا عرفات پا دے میدان کی راجم کری دا دا خدے مین دا منسا او دا اللہ محبت دی موسا الحمدلہ دیر مالدار خلق دی دولتمند کارخانہ دا اداغی پا قسمت او پا نصیب کرن دا میدان او دار وزدل تنشتا دیر و خیاران خلق دی دیر پشتخ بلی خلق دی او پسیحت رو خلق دی ورن داغی قسمت کی دا دینشتا زمون کا استاس و قلبون کی خدای پاک دا آوان چولا او مونگا استاس و قرآن امین دا دید فارق ورق کمان دا خبیق رو امنگ ایدن تران وصلو اکی واجو لچ حج درلو او بے منظوری را لگا وستا او بے حج درا وستو پا دلوی میدان کے جمع کلو دا دا خودی مینا دا گوری زمان تاسو سر قسم دے زہران شم زم خدای مکتا لسکڑی جتا مکسر دم را مینا کے مکسر آسے عمل کری زمان عمالم سا عمال ندی او خدای ته بیا هم دومره مینه تا مونږ سره وکړه او دومره محبت دې وکړه مونږ سره چې مونږ د دې میدان کې را جمع کړو زما اوس په دې میدان کې به مونږ څه کوو نن د دې زوال نه پس چې نور واوړئ تر ماښامه پورې په دې میدان کې به زمونږ خدای ته جړی او دا اللہ ذکر بکو اللہ بیان دو نور بفرید و خوب بدی وقت کے نکوے بس خوبونا مکرا تا اگا وقت دے چی دے وقت کی منتل تا لگی آئیو تقریرون اکو بار خیمہ کے با لگی تقریر بکیں گے مسجد نمیرا کے موام سیب لگی تقریر بکیں او دے وقت کی اللہ پاک فرشتی را من نکڑی او خدای پاک پر فرشتو تا یو تقریر کریں حضور پاک فرمائی کہ اللہ سوائی اللہ و یہ فرشتو تا سخوئی چی انسان ما پیدا کوا دی با پزمک کے فساد کے یومینی بتو ہے بی خودیر دلدر لرے دینا و قبضو لارو نن راغلی دیو دا عرفات پا میدان کی ما تا جمشوی دیو ما تا جاری زما د یاری نه دلته راغلي زما د مینې نه راغلي دي اے فرشتو تاسو گواه اوسئ تاسو په دې خبره گواه کوم چې دا ټول ما بخر فرشتې ورته وایي الله دې کې خو فلانکي ګناهګار دی فلانکي په کې ګناهګار دی فلانکي په کې ګناهګار دی فلانکي خو دا مقصد ته راغلی دی فلانکي خو دې له راغلی دی اللہ چې د فرشتو خبره واوري اللہ وی ما ته پته د هغې نه خبرې
دے نور خلق دا وجہ نہ مدا پر سر او بخا الحمدللہ نن دا خدے پاک دے خدے وان دا او بار او نن اگر وان دا کہ اللہ پر کو کرے تو وہ فخر کرے کہ تا سوے کہ انسان کو پیدا کرو قبر سری را غلی کھڑو طور مخونے نی ولی دی را غلی دی وزان ننی او دا کفن دو سادرون سرو چولی دی او دنانو مخون اخکار کری دی او سخا بین تیزی او ما تا چغی وی دا لبیک وازونا کئی او ما تا چغی وی دا دی خلق و بل مزدوری تنا بیدی دا دینا جزا والا دا بخن مزدوری واسم او دیو بخوا لبیک اللہم لبیک لبیک اللہم لبیک لبيك اللهم لبيك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد إن الحمد والنعمة والنعمة لك والملك لك والملك لا شريك لك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد إن الحمد والنعمة والنعمة لك والملك لك والملك لا شريك لك لا شريك لك الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر ولله الحمد محمد يشغ والله مشاريك سمرة الله تلبيك وي أو سمرة الله أكبر وتكبيرات وي نفاغي رب العالمين خشاليك والله فخر فيك وفرشتو بانه رونا من خدير قنان قارك ناسي بسوك لي چهدوك بقناني دا گناہ نا پاکو پیغمبران تیر شوئے من خوڑیر گناہگار یو ڈیر اجزانیو او من اگر گناہ سر دل تراغلیو او دمرا دا گناہ پیٹی دا من دا سر دا پاس اپراتری کدا پشکلون کیجی رو دا ما خیال داری چی دا اسوان دے غارو تا باورسی او من پا یو تمر آغلیو اگر تمر دادا چی اللہ پا خلو بندگان و رحم کرنگے رب العالمین فرمائی اے بندہ وچی تمانا سمرہ امید دا بخن ساتے امانا سمرہ تما کے نظبہ دیو بخم زمیس پروالیشتا او پا تمانا معافی قوانے نظبہ دیو بخم زمیس پروالیشتا او اے بندہ کتا دمر گناہو نکڑی دی اذا زما کر کے بیٹا مجھتا کا رزما کرتا کا مجھے شرک دینی کڑے اما لرانے نو دا بدا زبا کا دا لزا مخمیرت او دا بخلی نڈا کرتا ننے کو نا بڑا کرتا اسم دے اللہ پا خلو بندگانو میرا بانا دے یو حدیث رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے اللہ ارحمو بعباده من الام بے ولدہا چی مور پا بچی دمرا مہربانا نا دا سمرا چی اللہ پا بندگانا مہربانا دا نا پا یو سفر کی حضور پاک مبارک ناس دو یو زنانا و یو خد واغیو پٹوے پا خولا ماشوم بچی ہے پا غیق کیو نا آغا اور چی بکل لمباو والا نا آغا بچی بیت روستو کو چی تاولا ورنشی او چی دا اور آغا لمبا با یو کٹی لگا سالشوا نا بچی بی بیارا محامخ کر کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم باندے نظر و خپرے و تا مداخد اللہ و حضور پاک تا ادرے دا ویدہ اللہ رسول تا ندی فرمائے لے کہ دا مور پا بچی دم رمین نیشت سمرا جی دا اللہ پاک پا کل بندگانو دا وی فل کل دا ماوی لے دے نوی دخو بدا خپل بچی اور تا و نغر دا اللہ خپل بندگان ولی اور تا غر دا جی میں نہ زمانہ زیادہ شوا نو دا بچے ورتا نہ مردو نو اللہ پاک دا خپل بندگان بیا والے ورتا مردو یقین کوے حضور پاک مبارک جانو اور سرگ مبارک انہیں اخیو میرے اور سیو فرمائے وی اللہ پاک اغا بند ورتا مردو
کہ دا خدای په مقابله کې ودرېږي او سرکشي کوي. چې کوم انسان دا خدای په مقابله کې نه ودرېږي او سرکشي نه کوي هغه بنده خدای اور ته نه ورځي. بچی کې د پلار او د مور په مقابله کې راشي او ودرېږي او سرکشي شروع کوي او پلار ته راغېږي او مور ته راغېږي. نو هغه بچی مور د کور او باسي شړي پلار د کور نه باسي هغه په حق کې اعتماد نه پخلی. سونا اللہ میرا بان دی رو یا زمارو چیز لکی دی دانا وستر یا خدای و لوی میتاد رانا بان دی کل لیو خبر دتا کون یا روایت کی دا سے مناغلی دی یا دا قیامت روز کا لقائی مشی او عصاب کی دا دیے گی اب دا میدانی کی دا مکپکی والا ری دا دا رفات میدان دی دے کے بھائی صاحب کی جانتی گی دے مکدان مکہ بنی بلز مکہ بھائی او زیب بدائی کی راکم دے کے منگئیو تو دے انسان بدلہ کے جدار آلا جی اخلاہ پاکے او میدان بھائی دا قیمت او زبتہ تا مہامہ کے گئے او تب اللہ ماں سر سکے کہ تم رمستہ پڑھا کرا لے او دا خودم اگر ایمان دے جی خودے بزمون نتا پوس گئی نماز تا پوس بگی سنگ دے گٹلے دے اسے ایک نخارج کرے او دا عمر تپوس بکی کی دا عمر دی پسکی تیر کرنے دی او دا پوئی تپوس بکی کی دا پوئی تا رمادر کرنے وا تا پاگی سون پور عمل کرنے دی نوچی علاقی دی صرف دا مرا لکن دا چی خدایا دا قیامت پا دی میدان کی بدتا تا مقام خدرے گا زب تالا سا جواب دار کرنے اسی رو منگ ناسیو منگ خدای لجواب ورکولی شو منگ لخدای سا ندی را کرنے مونگ لخدای کل شکل لکڑی دی الحمدللہ مونگ لی روح شہتون و روح وجودون لکڑی دی الحمدللہ مونگ لی بچی لکڑی دی الحمدللہ مونگ لی عزت لکڑی دی الحمدللہ مونگ لی مسلمانی لکڑی دی الحمدللہ مونگ لخدای سن لکڑی مونگی دا خدای نسو گفتی دی خدای پاک آگا مونگ لکڑی دی دا مونگ دا حیثیت دا مونگ لخدای زیاد لکڑی دی روح نمون کی اللہ پاک تا و محامو کی و خدای پاک زمون یا و رکوڑی تا گو سفر کی من با اللہ لسا جواب ورکر قسم دیکھ من خدای لن جواب ورکر من بسیو حضرت عیسیٰ علیہ السلام قرآن شریف کی اللہ تعالیٰ فرمائش نکی کار دن دن نزدی ہو تا کی دے دی ایس شیلے پاس ہے کی دے بڑا ہے چلو حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اللہ پاک تپوس کی ذکر عیسائیان ہوئی کہ دا منت عیسیٰ علیہ السلام ویلی کہ زمون ما دمور عبادت کے انت قلت للناس اتخذونی و امی الہین اے عیسیٰ تا دے خلق تبیلی کہ زمون ما دمور عبادت کے منت خدایان ہوئے عیسیٰ علیہ السلام ہوئی ما قلت لهم اللہ اللہ تا جس ویلی دی ما غویلی شکر نہ موبائل سے جانا دینا لیکن سلو کر لینا آج لے کے دے دیکھو ڈائریکٹ میں کوئی ٹھیک ہے جی ٹھیک ہے جی ٹھیک ہے جی ٹھیک ہے جی
دین الک شلو شو دڑی دی قوم کے زنانو نا دادا کو تو دا گاشی دو نا تو دا گوچ پردے راش ٹول کی جنس بار دم بھی شکریہ سترہ سو پسند لائن السلام نہ چې الله پاک د پوسو کې کې دا تا ویلو او وینا الله مان دی ویلې هغه ویلې چې تاره تسبیح نه دومره بد الله دا غي आवाज زور کې د عیسی علیه السلام دا هر وختنه بد خولي په دی وینه راوځي الله چې عیسی علیه السلام خدای مخ کې جواب نشي ورکولې او د خولي په ځای د وجود نبی نه راوځي مونږ بسې دا هر یو انسان په اړه کې واچوي چې مونږ دونه ګناګار یو چکه په حساب کتاب شو دا خدای په قانون شو زمون په سګران دي او زمون عمل نشته چې کوم عمل مون الله تور مخ کې کو او مون ورته وای چې الله دا عمل هم کړی دي او په دې عمل ته مونږ او بخا مون دان شو ویلې مون بنن په دې میدان کې یو سیز په ځل کې وړو ادا چې مون وای چې خدایا تا په مون ډېر لوی کرم کړی دي تا په مونږ ډېر بے رحم کړی دی او ستا د مبارک پیغمبر وینا ده چې کوم انسان په ګناه اقرار وکړي چې مونږ ګناګار یو او کوم انسان دا ومني چې الله زمونږ ګناه ډېره ده مونږ ګناګار یو او دا ومني چې الله بخون کې دی ستا د ذات نه بغیر بل بخون کې نشته او مونږ په دې میدان کې ستا په حضور کې جمع یو نو دا امید دې ستا نه ستا د رسول الله مبارک وینا را چې ته مونږ بخې نن به مونږ د خدای د رحم امید په دې میدان کې ساتو چې الله په قانون خبره ګرانه ده خو خبره ستا د رحم د خدای ته به مونږ په خپل مونږ کرم کې او په مونږ رحم کې یو سړی راغی د حضور پاک په زمانه کې حضرت عمر فاروق رضی الله عنه لراغی لاول په یو صحابي وګرځې دغه ورشه پلان کیلا بیا بل صحابي له ورغه ورشه پلان کیلا ما سره دې خبره نشته پیغمبر علیه السلام ته مخامخ کېدې نشو بیا ورته چې اوی ته ورشه عمر سره سره وکړو حضرت عمر صاحب ناراضه نو حضرت عمر رضی الله عنه ته سوي وی عمر زه خو په دې خلقو ګرځېدم سال نه نو نه ګلم زه خو دې باندې رلوي ګناه کړې ما څه ګناه کړې ما چې مړې به وشو نو ما به د شپې لاړم هغه مړی به مې راوویسته نو ما هغه مړي سره ګناه کړی ما دا چل کړی او کفن به مې تر وویسته هغه مې خرڅ کړ نو د مړو نه مې کفنونه مې ایستې دي هغه مې هم خرڅ کړي دي او د مرګ نه پس مې مړو سره ګناه هم کړی ده تا له راغلی یم زه حضور پاک ته څه ویم زه خو رسول الله صلی الله علیه وسلم ته نه شم ودرېدی زخو حضور پاک مبارک تا نشه مدنی یو صحابی لالالم اغوی پلان کی لورشا اغل لالالم اغوی عمر لالالشا تا لالالم عدد عمر سیب و تویستا گناه دا بخنی ندا پام کوا حضور پاک تا محامخ نشه زرک شست پیرا ملو سر سو گناه کی دا ملو نسو کفنو نو باسی دلسانی
خپل خور نه مانی نه ویني، خپل ښځه نه ویني، خپل مور نه ویني. د مرګ نه پس دې دا چلونه کړي دي او کفنونه دې دیستي دي او بیجابه دې په لحد کښې پرېښې دي. پیغمبر علیہ السلام تا مخامخ نشی ستا پا حق کی بس فیصلہ کئی دا سلی لا او تلو سر دا بقی مخبری تلالو دا خور براغشتے او پسر بے چولو سبے بے و یا اللہ زخو یو صحابی للالم اغسر میرا حمون منتا بل للالم اغسر میرا حمون منتا عمر للالم اغسر میرا حمون لید او یریگم چی رسول اللہ مبارک لورشم اسے نہ پیغمبر علیہ السلام دخل نہ ما د دوزخی آواز وخی کی زب سر کو مغرب پشم تبا بش دا خور میرا رشتہ او پدی سر بے شین دلے یا اللہ ز سو کم خدا ہے سال راغلی موتا تا ولاڑی پروردگار حضرت جبریل علیہ السلام راغی او حضور پاک تا عرض کئی دا اللہ رسول نما یو بندر غلی دے معافی غواڑی ما نہ یریگی او ما ته چغې وای او ستا صحابه هغه زما د امید نه خواکۍ زما د رحم نه شړي رحم خو زما دې زما په لاس کښې دی خېمه بنده که خو سړي راځي سړي په هغې لار رانوځي زنانې دي او که سړي په هغې لار ونه در خېمه دې بنده که په دې لار راځي جبریل علیه السلام راغی جبریل علیه السلام راغی او حضور پاک مبارک دا خبر او کړه حضور پاک صاحب عمر توی سوکو ود الله رسول دومره غټ ګناهګار دومره ظلم یې کړی دی ورشه دا سړی را پیدا کې رب العالمین اعلان وکړه ورشه یې ریولی سره د دې دومره ګناهونو چې دې ما ته چغه وي او زما د رحم امید کوي ما بغلی دی ورپسې ګرځېدل صحابه او گردی ور پسے او د بقی په مقبره کې هغه انسان لګیا دی په سر خورې کوي او خدای پاک ته جاړي یا الله ته به ما سره څه کې خدایا الله ما خو په یو یو کس وګرځېدم خو چا کې مې رحم ونه لیده و الله تا کې خو رحم شته که ته خو رحم والا ذات یې که نه تا ته خو چې سل کاله یو سړي شرک کړي شرک او توبه راته وباسي نو الله یې ته بیا هم معاف کړې بل چا کې رحم نشته الله تا کې خوش دا حضرت عمر ورغې د مټې ونیو اله بچې رورې را پاسه ستا متعلق الله سپیشل جبریل علیه السلام حضور پاک لرا لېږلی دی او ته خدای بخلې الله معاف کړې هغه هلته یو چغه وواله او د بقي په هغه مقبره کښې دې څه ووته موږ نن هغه ذات ته په دې میدان کښې ولاړ یو زما رورو موږ ډېر ګناهګار یو ډېر موږ دومره ګناه ځان سره راوړی چې زموږ د وجود د ویښتو نه ډېره ده موږ دومره ګناه ځان سره راوړی چې د دې ونو د دې پاړو نه زیاته ده موږ دومره ګناه ځان سره راوړی چې د دریاب د قطرو نه زیاته ده خو موږ دا وایو چې خدای مخلوق کښې رحم نشته نن مخلوق په موږ رحم نه کوي الله مور کښې به هم رحم دومره نی سپېړه به راکړي الله پلار کښې به هم رحم نی الله د کور نه به م وباسي بچو کې به رحم نی الله خدا مو ایمان دی چې خدای تا ډېر لوی رحم دی الله ته ډېر لوی کرم والا ذات دی الله زموږ په زړه کښې تا چولی دی او تا دلته الله راوستی یو نو خدای په موږ به دا رحم کوي الله لنده نه درخواست کوو حق م در باندې نشته خدایه زموږ په تایس حق نشته الله موږ خوله د دې قابله نه ده پروردګاره چې موږ تا ته پې سوال وکړو موږ دا ځان قابل نه ګڼو چې موږ تا ته آواز وکړو خو ستا د رحم امید درو خدایه په موږ به رحم کوې نن به په موږ رحم کوې الله زموږ ګناه به معاف کوې الله موږ به د دې ځای نه اله ځو پروردګاره چې زموږ ګناه معاف کوې ستا ما مبارک پیغمبر الله فرمایي ستا مبارک پیغمبر
ای اے بندگانو کہ تاسو دمر گناہون روڑا چی دا اسمان غالو ترسی کی کنا او شرک نکوے نظر میں در تماف کم اس پرواہ میں نیشتنو خدا استا پی سے پرواہ دا ندر چانا استا یرشتا خدا ہے ندر چانا یا شرمی گئے اللہ ندر بائی دا چاہ زورشتا پروردگارا امو استا بندگار یو مو مسلمان ہے او زمو ایمان دا چی استا مو سرمین دا ذکر دے میدان تروستیو ندا اللہ نا بسوال کرو دا اللہ دا رحم امید بسا دو چی اللہ پا اقبل رحم او اقبل کرم پا مونگو کی او انشاءاللہ امید بسا دو دا با پا مونگ کئی زمونگ رب دے زمونگ رب دے زمونگ رب دے زمونگ خالق دے زمونگ مالک دے زمونگ لبیک اللہم لبیک اللہم لبیک لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر أكبر ولله الحمد الله أكبر ولله الحمد حاری شریف کے حدیث دے حضور پاک مبارک فرمائی یو سڑی دیر زیاد گناہگار دا رسول اللہ مبارک دخلی خبر دیر گناہگارو چکل ملکی دا بچی راجہ مکا نو بچو تا وی ایو امن انا زسنگ پلارے بچو و تے بابا تو خودر خسرے تا خو مونگ ما شمان لوی کلو مونگ لدیو کٹھلا او مونگ دل وی کلو دم تو خودر خسرے وی خوا بچی دا مانے وی دا ما سر بیا وعدہ کوئے وی بابا سا وعدہ بی وعدی مونگ ستا خبر منوی نا یو کار دی چی ما سر با وعدہ کوئے چی دا ما خبر بمانے حضور پاک مبارک فرمائی دا بچو نے کلک وعدے واغشتے اخذ منهم المواثيق کله کې وعده یونه بار بار دې وعده واغشت بابا ولې څه خبره ده بي وعده ته حکم کا وې بچو چې کله زمړ شما او زمانه ساو کېږي نو ما به سوځوي او بیا به مې یو مې سوځوي نو زما دا اډو کې بوټه کوي مې ده بکه نو دا ما دا ایرے براوالے چې کم آرواز باندے خط تیز بای دی کنا نو نیمی با پا اوبو تا انو لے او نیمی با دی اوچا باندے انو لے بابا دا والے گورا بچی ما وعدہ دا نوانا رشتا نو بچی بابا دا والے سی چل لے ویدا دونا گناہگاریم کنا چیزا دا اللہ پا حضور کے نشم ادرے دے چیزا اللہ تا مخاما خود رے گا موزا اللہ تا امچہ اللہ مو بخا دا دونا ما گناہ کرے دا زب اللہ تا سنگا ادرے گا بس دا کارکو مکپا دے باندے خدای پاک او بخلم کی زکو رک شوزانے اس وضا رکے کزانا زانو واپس ایرا جم دے کو زب خدای تا سنگا ادرے گا زب اللہ تا مخاما سوے با فما خو اللہ دیر احسانات کردے کرمونے پا ما کردے دی لیکن زب اللہ تا سا مخاما خود رے گا وی بابانو گناہ دا پاس بل جرم وی بچے دا زما کا زما وصیت تی پورا کوئے با دیر خدا حضور پاک مبارک فرمائی دا بخاری شریف مسلم شریف دا ٹولو حدیث دے شکل تسو و تا بچو دا غفل پلار دا وصیت مطابق راواغشتا او پوری و تاور تا کد اندوانم شو دی خلق او ایرائی رنگ او شکل ایرائی رکا غادو کی مولا میدک لاتول ایرائی راواغشتے نیمی پا دریاب کی انستلے او نیمی پا دی کچھ باندی انستلے رسول اللہ مبارک فرمائی چی دا اللہ نسو کم دے پٹے دیش دریاب تم حکم شو اوچو تم حکم شو غیر راجم اکڑے یہ راجم اکڑے کونے وطا بھی واپس ہے تی جوڑ اللہ زان تا مخاما وایا دا جرم دا پاس جرم تا دے والی کڑی تبانا غیبے دے شوی وینا اللہ مانا پٹی دے شوی
نہ اللہ مانا روکی دیش وی نہ اللہ دادی ولی کڑی یا ٹیکی دے سڑی ویلی دے رونو دے ٹیکی تا گو رہے ہاں من خشیت کا یا رب و انت تعلم خدا استانا یری دم تا تا پتا دا اللہ تا نا یری دم تا تا ادرے دے نشم دا کار میں کڑے دے خی ایمان یقین زمان پتا مضبوط تیجی تا ما جم لے کولے شے خو نشم دا تا ادرے دے ستا دا یری نمی دا عرص کڑی دی و رب العالمین فرشتو تا اعلان اوکا اے فرشتو دے سڑی یو گناہ پا مخدز مکنہ دا پرے دا یو نیکی نا دا کڑے و دا دے چی سو ٹک وی دا مرگ و وقت کرے دا پزلکی دا ما یرا پرتاوا مجھے ما نا یریگی دا ما طاقت منی زان کمزور منی نبا بخم زمان بخل جنت دا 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 حضور پاک دا خلی مبارک غنانا اون دے زمرہ کے داخلی و زمان رو گئے مونگ نوشو ویلی مونگ حج کرے مونگ ساج دے زمان بس حجی مونگ خواہ غصی نشو کولی کم جی دا حج طریقہ نا زمان پیسی بم گڑی وڑی آغا سی بنی چی کمی سوچے دی مونگ بانی مبلا حقون امرا پوری وی دا خدای حقون امرا پوری وی منزون زمان گڑ وی صدقی خیراتون زمان سدی مونگ طول عرص گڑ وی اگا مین مونگ خدای سر ندکڑی کم جی بچو سر کم اگم رسول اللہ مبارک سر ندکڑی کم جی دخول و بچو دا پارا کم اگا مین دا خدای کور سر ندکڑی کم جی دخول مال و دونت سر کم یو سیز بنن اللہ تمخ کے کم نمارو آدا یا خدا یا من گناہ گار یو ترحم والا بل زنشت بل زشتا نا من دا یا اٹھا کی چا اللہ من گناہ گار او من دمرا گناہ روڑے دا چا دا شکو دا ذراتو نزیاتا گناہ دا پروردگار او دا مو ایمان دے چا اللہ دا پخپلو بندگانو دیر میرا بانے ستا دیر دوی رحم دے تو دیر زورا ورے تا دا پاس زور اور نکتا تو جس سے فیصلہ ہو کہ خدا اگا فیصلہ سوکنے کی رد کو فیصلہ ستا فیصلہ دا پروردگا نمونگ با دی یو سیستا گول یو لیل وی عالم تیر شیو دی حسن بسری ناغا یو مورید وح او شاگر دے وح ناغا پا درس کی بزنانم کی ناس دے دے لو سڑی زنانا بدا سے پردین یو طرف تو سڑی بدے وح دا دے زنانا یو زویو یک تمحا او زنانا خاون مالدارو نو چی دا خاون دے مرشو نو مال دیر پاتشو اغا زوی تا نو زوی نیازوی نو اغا بے پا غلط اولارو اغا مال دولت لگاو پا غلط دے مور با دا پچی بوت حسن بسری سے بلچے استاجی زمان دے زوی تا دواو دا تنسیتو کا اگا بہت تنسیت کا اگا مجلس کی بٹی کو ہو جے بار بار ہو بیا با پا غلط و پا گناہون و بسر شرابون و کبابون مور و سرڑی رضیات اخواری ہو حسن بسری سے بلے بے بہتا او بیا بے را وستا بیا او کل بے حسن بسری سے بلے روڑے اکلا او دا اگا شاگردان اولا بے کورتا را ہوتا او اید اما دی بچی تنسیت ہو اگا موتا پا نسیت لستر شکو دالک لوکور سمتن آخر کے خدا رونی ہو دا گو رشتہ رونو خان بخبل مال بنا نازی گو بخبل و بچو بنا نازی گو بخبل طاقت و قدرت و دا بدن پا قوت بنا نازی گو قسم پا خدا زمان دا وجود یو یو رگ دا خدا پلاس کرد یو رگ چی دا لکٹ که یو رگ دا دماغو بیا با لیوانی گرد خدا با دلاری میگی بیا بسکی قسم دا که داکتر سرم بیلاج یو معمولی گن دی بیماری دا تولا گولا دا کینسر وغیرہ بیا بسکے او دا سی بیماران دی دا سی بیا بیماران چی ڈاکٹر وطا ہوئی جی دا لا علاج یو فالج جی در باندی را وز بیا بسکے بیا بچی بم در باندی تنگ ارہ گڑے کی منگ اللہ تا محتاج ہے بس خدا اخیرہ کی راونی وان کی راوینی وان پا بیمارے پرے وان بیسے پہلاج لگاوا لگاوا اگا زمانہ کی چی کم طبیبان ڈاکٹران اغیوی مرض دی لا علاج اور تراغی رو رو دوڑی گیا خیرہ کے کٹ کے پریوز مور بور تبیا نصیت کو چی بچی مادہ تنوے پوز بسکے تا خو پجون کے چدنے کمل نہ دیکھا تا خو زم خپک کرے تا خو حلما استاز حسین بسرم خپک کرے اس بسکے دے بچے پو مور تبی بچی او کارو کا اس خو توبہ باسا خلیتا تا
تو خو لا علاج بیماری خود لا علاج را یا نن مرے یا سبا مرے اس کو اللہ تو توبہ و باسا ہمارے کو تو مورے سخ خیال لے تو خیال رکھ دیں کہ ماں دو نہ مدا گنا ہونا اکڑ بھائی رکھوٹے توبہ بس ماں خدے معاف اللہ بوئی ٹول مردی گنا ہونا کول خو جی پرے ہوتے مارے ہونے والے نوز خدے پکتا توبہ باسا بھائی مما خدے معاف کی مور ہوتے ہوئے گور بچے لکھا چا سو دوست بچے ستا گنا ڈیرا تھا خدا خدا رحم ستا دا گنا نہ زیاد دے گورے بچی تا تا خدای نه دی معلوم گوره اللہ تا چی سوک سرو لگه یو تا جڑو کن اللہ پیلی زیاد خوش آلیه گی مکوان دالا کو تاوی خیو چلو کم موری تو با باس و پیو شر مال حسن بسری سبرا وان یا غر آتا تو با و یو وغا سیزو کن موری خوش آلیش و مند مند لار حسن بسری رحمت اللہ علیه بدا تابعی دی وی محدث دی چلان ور پسی و تاوی علا استاد جی کارو شد اما اگر بچه کو کٹ کے پروت تے تا موتا دو آگانے اکرے او اس اگر تو باو بانسی خو یو شرطے لگولو چی مال حسن بسری سے براولے علا استاد جی راسر لگ راسا بس اگم جلال کی راغی تویش کی راغی ویخا اس کی دلا دو با دو پریو تو سما گوانا کہ ٹک ٹاکو نو توبے نیستا مالا خو یڑا پخ کلے دے کل دل تراولا کل ماولا بوزا اس تو بھی زہ بالکل زد نہ ورد رک نشی چی مال ران نشی او دام رتا وی مزنانا تا وی چی کمل شو گوری دا با ما تا نوی چی جنازی او کار مانی اڑا پخکڑے دی پا نصیتونو بانده موری غریب دق پسی رال مور خو موری کن چی رال از بیتا وی بچی ما دا تا نوی چی سمشا لما استاز نرازی وی چی مال اڑا پخکڑے دی ما و تا ریب نصیتونو کڑی دی خود ندی بانده اس کے پریو دلا دو بادو نو اس لگیا دے اس تو بھی اباسی او بچے دویم ہم دتا ہوئے ہم دم استاد وچ کمل جو جنازم پہ نہ کو مال بے جنازم جنازے لم مال نہ راندے چرا سے جنازہ پہ ہوگا نال کو تے مور ما دتا نہ وچ دم توبہ دے وقت دا قبل دے نہ ما ہوتا تا وقت دی وچ نہ قبل لے گئے ما ٹول عمر گناہ کرے دا عمر بس یو چل باو زمان سو کی زمان جنازہ بنا کی جنازہ سے شیر سفارش دے کر یا اللہ دا سڑے مر دے نو زمان سفارش بتا سو خدا تا کرے زمان گنہگار مور دا چل بو کی جے زمان پدی یو کار بو کی زمان دے خپ کے بے دالو پٹا وا چے دے دو نہ کمزور ہے مجھے تے میرا خ کے شی او پدی لارو کو سو کے بے میرا کا گے او اے بچے سو دا خدا نا فرمانی دے سزا او مور ما بخا خینا پا مقبره کی یو کنده که بمیو غرده کده دی مقبره که خخ کلم نو مالا بخده دون سزا را کی او دون چغه بوام دون چغه چه مولی برانه تنگی نو مولی لبانه ولی تنگی او مور غریب پا سوچ که پریوتا چه خدای دیس دیس را دس را دسو کن پا دیچ اوازونو که دازوی مل شو چه مل شو مور خدا سی کولی نشی چه زوی لاز پا پاک پلی واچی و پلار را کاری او سنگا بے کندی تا غردائی پا دی سوچ که پراتا دا اوخ که بیگی او پلو بطا اوخ که پاکی چه دروازا ووالی شو که دروازا ووالی شو داموز پا دی سوچ که چه باروزم سوکو گونم که دا زوی را سرولم بایی و دا زوی را نخختی که دروازا سوکی به حسن بسری ما استاجی او سرالی ما دا تو نوی که راشا او سرالی زما بچی بی توبه لالا زما بچی خوبی که دی راشی و ما دا توبه و خیلی آنسی توبه دو باسه ما نو آقا وقت نراتی او سرالی او سر پار رازه وی تو خور لرکه کن موری وره لوره لرکن و حسن بسری سه بوتا سوه وی استاد رات لونه لک سات پس زوده شو نو خوب که می رب العالمین اولید اللہ می اولید اللہ ما تا سوه اللہ وی اے حسن بصری تا زما دا مینے او زما دا محبت داوے کے ماوی ہوا اللہ وی سنگ داوے کے زما پا دوست جنازی نے انکار کیے او زما دا مینے داوے کے زما او دوست مردے دا غد جنازی نے انکار کیے او زما پا دوست جنازی نے کہ سنگ نما سر مینے دا اللہ شاہ با دروازہ کھولاو کا لمبوم بے مزان
او قبر دفن بهم زکوم و جنازه بهم زکوم ورا دومره الله پخپل و بندگان و مهربانه و چه دی وطا و جاره لالله تا او قبر دی را دی سر نو و اسمون دا سر دا دی قبر و دلویه نه دک دی دک دومره پا دی سر که در مون مازغه نیخته لکسمونو چه پده که لویی پرتنه او پده که قبر پرون یه دا قبر و لویی دا دی سر نمونگه و باسو دا لری کن مون با پس قبر کم زمون سری دا قبر کم معمولی خدای رونی و قسم پا خدای کم بیام تا خدای پاک نسو خلاص کی یو سیلاب کی راشی دا خدای پاک دی سیلاب تا غرون نشی تنگیره پولون و تا نشی تنگیره یو زلزله کی راشی قسم دی که غرون و تا تنگشی یو درست جور کر سا تباکی خدای پاک دا خدای طاقت دار سا دا پاس ایزا نارو یو سیز بدن پڑک ساتو بار بار در طویب ادا دا خدای منگیر گناهگاری الک یو کنه یو ډیر ګناګار یو دومره ګنا ده چې مونږه شمیرلې نشو او دویم څه الله مونږ نن ساره حمله راغلی دی مونږ حساب کتاب لنه یو راغلی په حساب کتاب چې مونږ غرق یو په حساب کتاب یې مونږ تبا یو دنیا کې هم تبا یو په آخرت کې هم تبا یو مونږ صرف او صرف رب العالمین ساره حمله راغلی زمونږ د ملک یو قانون دی تاسو ته پته یو سړی مرګ کې و چیشن کې باغ کې سو چلی کې او دیکھ کله پانسې اډر روکی کړ نو های کورټ ته لاړ نو های کورټ هغه اپیل خارج کې ودا مرګ تا کړی دی ام پانسې کې نو اپیل سپریم کورټ ته اپیل وکړ نو سپریم کورټ هم هغه اپیل خارج کې هغه ودا مرګ تا کړی دی بس په دې د قانون دروازې بند شوې د پانسې ګاډ کې پروت دی بر د دې د اپیل نو سشته دی نه و یو قانون که یو ششته هغه ده چې صدر ته دې رحم درخواست کوي او هغه رحم درخواست سي هغې کې دا نی صدر ته چې دا کار مې نه دی کړی ځکه خو درې عدالتونو ثابته کړه چې دا مرګ ده کړی هغې کې دولی کې چې یاره زه ما بچي دي ماشومه یا دولی کې چې ته په ما رحم وکړه ما دا کار کړی دی دا نه و چې نه دی کړی دا مې کړی دی ځکه درې عدالتونو خو پانسي کړ نو صدر تا دا اختیار شتا بیا قانون که صدر مملکت تا دا اختیار شتا چه سره ده که دا دری و عدالتونو بده فیصله دا کلی دا چه دا مرگ دا کلی دا و تا دا پانسه قابله چا بانده دری دل پانسی ولی که پچا سالور دل پچا پینزه دل ولی که و صدر تا دا غیر دا پاس هم دا اختیار شتا چه سره دا دیه که ما فقین و ما پولی شی بخلی شی نو چه دا پاکستان صدر تا پا قانون که دا اختیار دی دورب سره دا اختیار نیست د قانون مطابق همون غر کیو د قانون مطابق همون سرسه نشتا د خدای دونه کرمونه و دونه رحمت رحمونه دی پمون چې د مون عمل د هغه شکریا نشي ادا کول د مون بس عمل یې د هغه شکریا بسې رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمایي وی بنی اسرائیل کی او سړیو د بنی اسرائیل نو 1500 کاله د الله عبادت کړل 500 سال دام دا رسول الله مبارک دخلی خبره او سین 1500 کال عبادت کړی دی و یو جزیره کې دی راو د خدای نه سوال کړی نیک سره دا ګوره د رسول الله مبارک خبره نو جزیره ته تللی ولته د خدای عبادت کاو او هغه زمانه کې رهبانیت جایز و ښځه به یې نه کوله بچي به یې نو او ځان له به لګیا او د خدای عبادت به یې کوه و هغه جزیره کې ورته الله پاک ګیر چاپېره خو د دریاب ته رخې وبه وی د خوږو بو یو کیله پیدا کړی وه دا غینه به یو جامو بس کړ او دا انار یو بوټي ولا خدای پیدا کړو دا غینارونه به یو انار را شوکه وغه به خپل په دې جون تیرې نه بینځه سوا کاله حضور پاک مبارک فرمایدا سه عبادت یو کو چې بغیر د ریا نه چالي دی او د شپې او دروازې عبادت او دروازې روجا نه غمشتا نه خادشتا نه چا سره خبرشتا نه ترشتا نه غیبت چا نه دروستا بس یو دی دی یو خدای او چې کله ملکې ده کنه رسول الله مبارک فرمایي نو الله ته یو سوال وکړه چې خدای زمانه به ساده سجده په وخت کې وباسي او بیا به زما وجود محفوظ ساتي د حشراتو مشراتو چې همدغه په سجده پروت دی او د قیامت پر ورځ خلک د قبرونو نه پاسي او زه د سجدې نه سر اوچت کړم او تعالی در روان شو او حضور پاک فرمایي چې الله ورسره همغسې هم کړه وسجده پروتو چې ساتي وته او اوس هم په هغه جزیره کې د هغه وجود محفوظ پروت دی الله محفوظ ساتلی او قیامت پر ورځ چې خلک قبرون نه پاسي دي بل سجدې نه پاسي نه اقبال لاله دي
چې کله دې مړ شو ساتي وته او رب العالمین ته ور مخامخ شو دا روح یې. نو الله فرمایل بنده ما په خپل فضل وبخلې زه جنت ته وجود بر محفوظ ښه زه جنت ته دې دې اړه کې وایي دا ګورې زه درته بیا ویم د رسول الله مبارک د خولې خبره دې دې اړه کې وایي چې خدایه تا په خپل فضل وبخلم ټیک ده خو ما چې 1500 کاله عبادت کړی دا ټول عمر روژه ده ریا پکې نشته منځونه دي بچی نشته ښځه نشته ټول ستا دپاره دروغ غیبت یو زو یو ته نو الله دا به دې ویلي وو کنه چې تا 1500 کاله تېر کړی دي عبادت نو ما فضل وکړ نو ته فضل په بل چا ونې نه کړې ما خو 1500 کاله نو هغه دې اړو ذکر نه کړ خدایه هدې پکې اړو یاد دکل د هغه عبادت ذکر خو به دې کړ اړه کې تېر شي اړه کې په خولې څه نه دي الله علیم بذات الصدور پلونو خبردار فرشتو ته حکم وکړ دې بوزه او د دوزخ نه د 1500 کالو په مزل لري و دره نو چې بوه ته د دوزخ نه د 1500 کالو په مزل لري و دره او د دوزخ دا تو پراغه نو چې غېکلې د تن دې مړ شم یا الله و برای یو فرشتي ولا و برا وړې ته و بل واه نو چې ده وبو په سمنډه کې نه غېته وبو چته نو چې دا ور ټوپ نه غته نورې مو چته وای دا خدای بنده د تن نه مرم دا و برا وای دا دنیا نه د خدای اخرت الته به خیراتي وب ملاوي دي دل تر دې قیمت به ورکه وای ما سره سری دل یو دمړم نشته یو روپۍ نشته وای تا سره هغه شیشته چې دا و به خرڅېږي وای سلی وای دا دې یو جامو بو قیمت 1500 کاله باندې په دې خرصوم کراکه در کوم کنه نه کې خپل کار کوم دا دوه کسه جوړه ده او شکر او باسه چې 1500 کاله نه اصل دا قران سره دي کړه دې نه یو ورځ زیاته یاد کړو ما سره باندې الله تند مرم امه درک خدا و بنا هغه به اوس کنه الله فرشتو ته وسه را مخامه وی کنه وای بنده ما خو خپل فضل بخله او تا په کې دا خبر او کړه چې عبادت به 1500 کاله کړو او دا خلاص کړی او یې خطا خپل ته یو جام قیمت او به 1500 کاله مقرر کړ مونږ په زور نه لري درخواست کړی څو نو په دې سکلې دي دا یو جام په اوس کو 1500 کاله نه او ما چې دا نه راغ دا نه د تکړې کدا مې نه وکړې ته عبادت کولې شو او دا خواږه او په جزیره کې چې دا مې نه پیدا کړې ته عبادت کولې شو او دا روح صحت کې مې درکړه ته عبادت کولې شو کدا مې نه وې درکړل بس کې نو مونږ به څه کوو خدای سره دا د هارون رشید ښځه وه زبیده د دې عرفات نه د کوم ځای نه یې نیر راوستی دی ښه په دې عرفات یې تېر کړی دی په مزدلفه او منا ته او مکې به وکړ نامې ته یې بوړ د دوه نوکه ښځه وه زبیده او فری به خلک حجونو نه بوتلل او دې غریبانانو کونډو مسکینانو له به په کاسو ډکې روپۍ ورکول او په محل شاهي محل کې دا فیصله کړې وه چې زما په شاهي محل کې به هغه څوک ډیوټي کوي د چپړاسي نه واله سکرټري پوره چې د قرآن شریف حافظ دی چې مړه شوه نه یو لوی عالم و هغه په خوب کې ولیده وی زبیده الله د سره وی الله د چې محمد شو وی الله فرمایلی زبیده منځونه دیم کړی دي صدقې دیم کړی دي حجونه دیم کړی دي په خلکو دیم کړی دي مدرسو سره دیم امداد کړی دی نهر دیم راوستی دی خو د بیدې دی کې ستاسې دی دا خو ما د حسن درکړه او بادشاه مې در باندې مین کړه او د هغه په نکاح کې مې راوستې نو دا کارونه دي وکړه که ما حسن نه وې درکړه او د بادشاه ښځه نه وې تاسو کولی شئ دا خو ما روح صحت درکړه که ما په لاس خوشاله پیدا کړی وې یو بانډه کې مې چې یو غریب کور کې پیدا کړ تاسو کولی شئ دا خو ټول زما برکت ستا په کې څه دي دا مینه خو د نیکو د لما په لکه جوړه ستا په کې څه دي وای مې زه زبیده غرق شو وای الله فرمایي چې زبیده په یو عمل لې بخا هغه عمل څه دی وای یو ځل بانګې وې بانګ او تا ډوډۍ خوړه تا په سر لوپټه نه نوړی د خولې ته اوچته کړې و دې کې بانګ شروع کړ نو تا زر هغه نوړی واپس کړه په پلیټ کې دې کېښوده او زما د نوم احترام دې وکړه لوپټه دې په سر کړه چې بانګ کړه نو بیا دې نوړی اوچته کړه زما د نوم قدر دې کړی دی زما د نوم عزت دې کړی احترام دې کړی په دې مې وبخلې زه جنت
نن به موږ د لبیک احترام کو خان او د الله اکبر احترام وکاو او دا به زمون نن به موږ دا نه وایو چې خدای موږ عمل کړی نن به موږ دا نه وایو چې خدای موږ دا کړی دی او موږ دا کړی دی او موږ دا کړی دی او موږ دونه پیسې ولګولې او دلته رالو دا مینه خو زمونږ پړه کې خدای چورې نن به موږ دا یو ټکې وایو د زړه نه به دا هر څه وباسو هر څه به وباسو نن دلته او نن به دې خورو کې ځان خدای تر غاړو نن به په دې نور خدای ته ودرېږو لږ ساعت پس زه تاسو له مقدر کوم داسې بار به وځې خو چې دی دنه خطا نه شي ګورې خیمو ته به خیال ساتې دوه دوه درې درې کسانو دی نږدې نږدې او په دې نور داسې یو منټ دوه منټه الله ته ودرېږي دې نور باندې ودرېږي او قبلې ته مخکې الله ته وجاړی خدای ته قبر کې بیا جړه فایده نه درکوي د قیامت پرز جړه فایده نه درکوي دلته به جړه فایده درکوي نن په دې میدان کې او نن کب قیمتي میدان دی او کم قیمتي روز ده روز د جمعې او د عرفې روز واه واه دا د خدای په فضل موندل کېږي روز د عرفې میدان د عرفات او روز د جمعې دا هغه ده چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم حج په دې روز باندې او حضرت عمر فاروق رضی الله عنه تا یو یهودی وی ویستاسو پا قرآن شریف که یو آیت خدای نازل کرده وی کدا زمون یهودیانو تا نازل وی نو اگر روز زمونگ اختر که وقتر هر کال بم پیدا اختر خوشحاله کولی وی ایتو آیت ان هی دا کم آیت ده الیوم اکملت لکم دینا دا دا دی عرفات پا دی میدان دی په دغه اخیری حج کې په حضور پاک نازل شوی الیوم اکملت لکم دینکم نن ورځ مې ستاسو دین ستاسو لپاره مکمل و اتممت علیکم نعمتی او خپل نعمت مې درته پوره کړ و رضویت لکم الاسلام دینا اسلام غوندې ښکلی دین مې درنه درکړ داسې قیمتي آیت دا آیت چې الله وی ما در باندې خپل احسانات پوره کړل ما دین دله مکمل کړ او د دین نوم مې دله کېښود چې اسلام دی نو که دا آیت مونږ ته نازل وی نو په هغه ورځ به مونږ اختر کوو اختر حضرت عمر صاحب ورته وی تا ته پته شته تاسو به د آیت دا نازلېدو نه پس اختر کوو مونږ له مخکې خدای د دوه وختونو په ورځ نازل کړی د مسلمان اختر خدای چې د مسلمان ګناه خدای وبخښي یو د جمعې ورځ وه یو د عرفې ورځ وه او میدان د عرفات و د مسلمان اختر دی دې ته اختر ویلې دی اختر د خوشحالۍ ورځ ته وایي د خوشحالۍ ورځ ولې ده د خوشحالۍ ورځ ځکه ده چې نن به که خیر مونږ خپل رب بخښي انشاءالله دا به زمونږ دپاره د خوشحالۍ ورځ د دریو څیزونو نه به ځان ساتې بس درې کسه نه بخښي یو مدمن الخمر چې همیشه شراب څکي هکېم همیشوالې ټکې لګولې دي څه مطلب که یو سړی شراب څکلی دی او دې توبه وباسي چې بیا به نه څکم دا هم معاف شو خو چې لکې توبه نه وه همیشه څکي دا به نه بخښي بل مشاحن چې مسلمان سره کینه ساتي حسد ساتي مسلمان سره دا ولې ښکلی دی دا ولې مالدار دی دا ولې عزتمند دی دا ولې خلق قدر کوي نو دا څیزونه چا ورکړي دی الله ورکړي نو ته په خدای تراس کې خدای سره جنگ کې ته د خدای نه ځان پوی ګڼې او دریم سود خور چې کوم سړی سودونه کوي یو سود خور یې دا درې واړه دې خدای ته وجاړي توبې دې وباسي دا درې واړه دې خدای ته دل ته وجاړي توبې دې وباسي چې الله باس توبه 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 ما به ته معاف کړې بس زما توبه را نو د سلو کسو قاتل هم خدای بخښلی دی ښه حضور پاک فرمایي زه نه وایم ګورې درته حدیث وایم په بخاري شریف کې حدیث دی یو سړي ننانوې قتلونه کړي او هو قتل څو نه لوی جرم ننانوې یو عالم لنا یو کم سل مې وجلې دي څو کم اوس مې توبې ته اړه کېږي وی ته نه بخښلی کېږي تورې اوچته کړه هغې وویل چې نه بخښلی کېږم ورې کړې تام بېغم سل او دې پلانکي کلي کې یو عالم دی هغه لاړ شو هغه عالم ډېر رحمدله دی چې څوکم راضي وي توبه وباسه الله به دې معاف کړي دې روان شو خدایه نو زه څوکم بس ما کړي دي نو
دا تا نشم بیلی چی ما دا گناه نده کرم ام دا تکی چی زاده در توی ما چی خدای بستا رحم تو سدریگم روان شو او پا دی نیم لارا ندیخوا پی مرگ راغی پریوتا او سلام عجیبه نظام دی یو خوی دا رحم پرشتی ورو لیگر بل خوی دا غضب ورو لیگر غضب والا توی سلی سل و جلی دی ورزه ساتی و باسه رحم والا توی ورچه توبیل روان دی سات دوار دالت یوی منگا اللہ را بلی منگا اللہ را نگلی جگل جولش رب العالمینو فرمائل کچو که توبیز مکا نزدی رو که دادا کمینا روان دی دا نزدی را نو دا گناه والا نزدی وچی دا کم دی سل مری کلو نو اللہ سوی حدیث کرا دی تقر ربیا غیز مکی توی را نزدی شا دی بلی توی تبا عدی لرشا افرشتو توی جنگ مکا و کچو که چه کم از مکی تنیزدی اغتی سو ماسه نو چه کم الاروانو یو لیشتغی تنیزدی و رحم والا پرشتو تی سو از روح جنت دل نو چه سل مریو که خدای بخی مون خسل ندی کردی مون خیوم ندی کردی الحمد لله نو نن ببم تاکو سمارو چه سمر گناه مو کردی ده هر سری ده کل گناه معلومه ده نو نن بدا دی گناه ده خدای پا حضور که ما فی خوارو خدا سے معافی نہ کہ اگر بھی توبہ توبہ دا بدو کہ سوکنے ہم لپا بد نہ مکمل معافی جو خدا دا گناہ بنو رزنا پدے میدان کے او دا بو سروا جو خدا یا زب پدے خپل توبہ تا گوا کم پدے میدان کے پدے برکتی روز کے چیزا جو میر وزم دا دا را پیر وزم دا نو خدا دا تا گوا کم پروردگار پا خپل توبہ او تر دا مسلمان پا توبہ خوش آلے گی اللہ دا مسلمان پا توبہ دومره خوشحالی کی دومره یو حدیث ته تبلوې گرمی ده نو بیا دعا کوي ان شاء الله ورځي رسول الله مبارک فرمای وي د مسلمان په توبه الله سره خوشحالي وي یو سړی په یو اس باندې سور او په یو ځنګل کې روان یې رونو دا اوره نشته حدیث نو یو ځای کې دې ستړي شي نو اسو درې پاس ته پاس را ده وبم پرتی دې د خوراک او سامان پروت ده او دې وده شو که را پاسید از تی تخته نلیدی نشتا یه خدای ده ما و باز ما خوراک و طول پا از ده پاس و از خلان ده خوب از اصف ده بسکم دی من دی اووی استلیش خوالی تی بگی یه خدای ده بسکم ده خورده میدان نو سواتی نشم او حضور پاکوی داس زنگل ده چه خطرناک زنگل ده نو دی واپس اگه خبر دیل راشی دلووی زک پا دی خوب کرانا سالانا زک ده مر طول اسباب دی نو چې دې کله ودشي او راویښ نو اسود اولان نو په اسې عمغه خپلې اوبه مې خپل خوراکه مې نو دې د خوشحالۍ نه څه وی د خوشحالۍ نه دې وي اللهم انت عبدي وانا ربک خدای ته مې بندې او زه دې رب یم رسول الله مبارک وي خطا شي په دې خطایې خدای زوبل نه نیسي چې زه دې بندې ته مې رب دومره د خوشحالۍ نه خطا شي چې وي ته مې بندې او زه دې رب یم وی دا سړی چې په دې خپل اس او په خوراک موندلو څونه خوشحاله دی الله د مسلمان په توبه را دینه زیات خوشحاله نن بس کورونو هوای را تا توبه به وباسو دا څه ها یا الله چې موږ څونه ګناه کړی دا خدای تا ته معلومه ده موږ ته معلومه ده موږ په ستومانه وی چې نه وی کړی خبره آینده لمنیت ته چې نه بکړو او تا نما فیغوار او دویم بسوائیں دویم بدوائیں چه خدایا زما دیر زیاد گناہ ہونے دی زدیر گناہ انگارے زدیر گناہ انگارے دمرا چه دا دریاب دا قطرون و دونو دا پانو دا شگ و دا ذراتو نا دیر دی او خدای ایمان می داد چه ستار حمل دینا زیاد دی نن صرف و صرف ستار حمل دی میدان تر آگر دی اللہ مازر و دا قبل رحم و دا قبل کرم معاملہ کے اللہ ستار حمل دینا آگر دی نو انشاءاللہ امید درو که من خرکوڑی او من صحابین والا او من دا تور مخی او من گنانگار من پمن دا گنانا دک انشاءاللہ امید درو که من بخده امام گئی زمان دا ایمان دا چه اللہ زمان رب دا زمان رب بل نشتا او من ریر بے کسا بے سو کئیو بلم سوشتنا بلا سرم نشتا چا تاو دریگو اللہ چا تا لارشو چا تاو جارو بغیر دا خده نزمان دا فریاد بل دے نشتا مور پلار لبم دا غسوالو که ها که اللہ زمان مور پلار چه کم مردی او کور کم صوب دا چه سمر مردی وی گنانگار خدای در غلی گنانگار در غلی نیست
او خدایا د رسول الله مبارک وینا ده کې د جمدو دوا د مړو د پاره خدای قبلې دا به سره وای او نورم کې څه دعاګانې کوي نو خدای پاک به قبلې. لبیک اللهم لبیک، لبیک اللهم لبیک، لبیک لا شریک لك لبیک، لبیک لا شریک لك لبیک، ان الحمد، ان الحمد، والنعمت، والنعمت، لك والملك، لك والملك، لا شریک لك، لا شریک لك، لبیک اللهم لبیک، لبیک اللهم لبیک، لبیک لا شریک لك لبیک، لبیک لا شریک لك لبيك، إن الحمد، إن الحمد، والنعمة، والنعمة، لك والملك، لك والملك، لا شريك لك، لا شريك لك، لبيك اللهم لبيك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد، إن الحمد، والنعمة، والنعمة، لك والملك، لك والملك، شريك لك، لا شريك لك، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد، الله أكبر ولله الحمد، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد، الله أكبر ولله الحمد، الله أكبر كبيرا، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا، سبحان الله بكرة وأصيلا، صلى الله تعالى، صلى الله تعالى على سيدنا، على سيدنا محمد، محمد، وعلى آله، وعلى آله، وأصحابه، وأصحابه، وسلم، وسلم تسليما كثيرا كثيرا، تسليما كثيرا كثيرا، لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم ربنا لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا في مباركا عليه كما تحبه وترضاه. ربنا لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا في مباركا عليه ملء السماوات والأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد يا رب العالمين. آمين. يا الله خدای مون دار افات پر میدان کې تاسو ولاړ یو الله تاسو ناس یو الله الله د جمیر وزن دا د عرفی وزن دا مبارک میدان او مون د حج په نیتونو راغلی یو د حج ارادې مو کړی نیت مو کړی او الله مون مسافر یو د لرې لرې نه راغلی او الله خپل اهل او عیال هم په کورونو کې پرېښي. خدایا د ټولو نه مخکې و تا ته دا سوال کوم، یا الله زمونږ ګناهونه معاف، یا الله زمونږ ګناهونه معاف، یا الله زمونږ ګناهونه معاف، الله زمونږ ګناهونه د دریاب د قطرو نه او د شګو د ذراتو او د اونو د پاڼو نه هم زیات دي. الله زمونږ د ګناهونو دونه پیټې دي چې مونږ یې وړیم نه شو. الله مونږ دونه ګناهګار یو چې مونږ تا سره د دې ګناهونو سره مخامخ کېدیم نه شو. الله دا مو ایمان دی چې زمونږ د ګنا نه ستا رحم زیات دی خدایه، زمونږ د ګنا نه ستا رحم زیات دی الله، ته ارحم الراحمین الله، ارحم الراحمین، اکرم الاکرمین، اکرم الاکرمین، اکرم الاکرمین، وارحم الراحمین. الله زمون ټول گناهونه معاف، یا الله زمون واړه او لوی ټول گناهونه معاف، الله زمون پټ او ښکار ټول گناهونه معاف، الله زمون زاړه او نوی ټول گناهونه معاف. یا الله ستا کوم حقونه زمون په دې غاړه او دې سټ کې پراته دي، هغه ستا حق دی خدایا، تا سره اختیار دی الله، تیرا تماف کا او گستا دا بندگانو کم حقونا دا مون پر غاڑا کی پراتی، گستا دا بندگانو کم حقونا دا مون غاڑا کی پراتی، خدایا اغیل جنت ورکو مون ما دا غیب پا بدل که اغیل جنتو نا ورکا، او خدایا مون ماف، مون ماف که خدایا، خدایا تا خود سلو
مړو قاتل بخلی دی خدا تا خو کفن چور او کفنستو والا بخلی دی الله خو تا خو هغه خلق بخنه دی چې چا شرکونه کړي دي هغه خلق دی بخلی دی چې لوڼه جمدې خښې کړي دي هغه خلق دی بخنه دی چې د دنیا بدعملۍ کړي دي او تا ته سرخ کته کړي دی تو بهتره دا بخلی دی یا اللہ مونگ او بخا اللہ مونگ معاف کا خدا اللہ مونگ معاف کا خدا اللہ مونگ معاف کا خدا مونگ تا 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 لرا غلیو اللہ زمونگ بلا اثر نشتا خدا چا لار شو بل سوق دی چه مونگ غلا لار شو دا غلا اغوان طول تا تا محتاج دی پیغمبران و تا تا چه غیوانی صحابو تا تا چه غیوانی عالمان و نیکان و تاتا چغی والی صالحین و تاتا چغی والی فرشتے تاتا چغی والی خدایا او دام ایمان دا جستا دا ذات نم بغیر بلا سرد موشتانا اللہ سارا ذات تا بغیر دبو بلا سرد تاتا چغی والی تاتا مخلی والی کردی او گناہگاری و خدایا نیکا بل نیشتا خدایا پہر گڑے گنا کڑے اللہ دی میدان کی تال سوال کر لبیک سر سوال کر رسول اللہ مبارک دے نا مطابق داس کا یوم ولدت امه لک ذب حج کیو دمور نہ پاک دمور نہ پاک چه پیدے خدایا اغسم او بخا خدایا خدایا ستا پی سکی گی تبو دو بخی موزر کی گو خدایا موزر کی گو تبو دو بخی موزر کی گو خدایا ستا قهر تا خورا نجتن گی دریا بونا نجتن گی بنگون نماشی میں کی بہت سٹن گی یا اللہ بنگا جزانو بخا خدایا نحن الفقراء انت الغنی و نحن الفقراء مونگ محتاج ایو سا غنی ذات مونگ ستا مخلوق یو تزا مونگ خالق مونگ ستا مرزوقین لوڑا را کے ترازق خدا ہے خدا ہے تزا مونگ رب مونگ تا پاللی و اللہ خدا ہے وجود تارا کلے تمو صوری شکلونا تارا کلے اللہ دنیا و آخر ستا پل اس کے دا قیامت و ستا پل اس کے دا قبر تیاری رانا تا سر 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 سو باز کم وقت ممن خوشحال ہے قبر جنب شروع کی گئی قلب ختم کی خدایا خدایا قبر جنب میرے جنت دباخ چوباخ خدایا جہنم کورے مگر او اللہ کے قبر نم پاس ہے بنے کو معلوم سور کے خدا او دا رسول اللہ مبارک خوانم بوتے تاغید مبارک لاز دا حوض کوثر و بم نصیب او یا خدا ہے دا ہر صبح علی کی گی کہ تم ہو بغی تم ہو بغی گناہگار معاف کا اللہ گناہگار معاف کا اللہ گناہ کا گڑ معاف کا گناہ کا گڑ معاف کا سادہ ذات نہ بغیر نہ محمد جا محبا بلدیستان لکھانا بلدیستان بیماری راجتا
موعد مزل اول اخر خدایا دد ټول مخلوق تنتی استاپل اسکی زمون سټو کی استاپل اسکی زمون د بچو زمون د مور او پلار خدای زمون مور او پلار او بخښي کمل دی خدای وې بخښي خدای په قبرونو کې پراته دي زمون دعا ته محتاج دي او د جمدو دعا ته مړو لپاره قبليږي یا خدای دې معاف آمين زمون نه دي ګناه ترور یاري کمل دی ټولو بخښي آمين یا خدایا کازاب کې پراتی او ته وبخښي کافي سکی کې خدایا خدایا نو تا خدای دې لوی خلک بخښي خدایا تا خو علمنا موسى عليه السلام بخله دعوت ورکړه ایمان راوړه بخم نه تا خو ابو جهل تم د حضور پاک په خله دعوت ورکړه چې ایمان راوړه بخم نه نو کا ابو جهل ایمان راوړلې وي خو تا بخ که فرعون ایمان راوړلې وي تا بخ که نمرود ایمان راوړلې وي تا بخ مو خو مؤمنان یو الله زمون په ایمان دې خدایا ستا په صفاتو ستا په پیغمبرانو ستا په کتابونو ستا په رسولانو ستا په فرشتو د آخرت پر ورځ په تقدیر زمون ایمان خدای دې ایمان هم نصیب کړي خدای دې ایمان د زوال نه مو ساتي خدای مونږ ډېر بې سو کړیو خدای که زمون مشران کوم قبرونو کې پراته دي او په عذاب کې مبتلا دي یا خدای مون خو دې ګربه ته دو چوټی کې دې خدای غي باغ ګربه ته دې یا خدای وې باغ امين یا خدای وې باغ امين یا خدای وې باغ امين یا خدای جنت پر اور کې امين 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 ظلم نه کې سګونا بیکړې باندې به نه وځي خدای رحم وکنا رحم وک کریما غفارا غفورا رحمان رحیم رحم وک او خدای مونږه مو بخا او کله چې اجم دي دې مو پلار خدای ته د نیکو عمل توفیق ورکړه امين الله روح صحتونه امين الله روح صحتونه امين او دې او بخا امين او یا الله مونږ سره د رحم عمل امين یا خدای زمونږ بچی کامیاب امين مونږ د بچو د پاره سوال کوو بچی زمونږ میوه ده کنه الله او تا را کړې ده خدایا میوه ده تا را کړې ده خدایا زمونږ دا میوه خدایا خوږه کړې خدایا دا میوه خوږه کړې یا دا میوه نه مونږ له فایده راکړې خدایا خدایا دا میوه نه مونږ له فایده راکړې امين یا خدایا ته کامیاب کړې امين یا الله که زمونږ لونه دي که زمونږ ځامن دي که زمونږ نسان وسی خدایا ته کامیاب کړې امين خدایا د دنیا او آخرت خیر امين امين دنیا او اخرت شرونو نه اوسه امين یا الله مون د خپل بچنو سود غمونو نه اوسه امين لوی غم دې کنه خو نه بچو غم لوی غم الله مون ګوزل بچو د غم امين مون بچي کامیاب امين چې بچي چې کم کار کوي کم سبقونه وي خدای کامیاب امين او چې بچي چې الله ما جومان دي خدای دیدار هم امين من گزار کي امين بچي ساجدين کي امين بچي رکو والا کي امين بچي تا ته جړي دود کي جوړ کي امين بچي نیکان کي امين بچي صالحان کي امين او چې دچا زامن ني دچا د بچو زامن ني ډېر دوستان چې داغي زامن ني د دلته په موقع موجود دي دعاو کي چې خدای ناري نه اولاد ورکړي امين خدایا دا غصا په لاس کې دي يا هب لمن يشاء اناثا چاله نونه ورکړي ويهب لمن يشاء الذكور چاله ځو زامن ورکړي او يزوجهم ذكرانا واناثا چاله نونه جنکه الکان دواړه ورکړي ويجعل من يشاء واقيما سوق شمكي خدای زمون بچی دا شرنتوب نه وسای شرنتوب نه وسای خدای نارینه اولاد ورکی نارینه اولاد ورکی صالحین او خدای صحت مند مازور و سونه مسای صحت مند بچی دین دا رجته ته بچای او خدایا او بای دوستان دې دامن کورونو کې د چارونو دی بچی نشته دعا وکړه چې خدای نارینه اولاد ورکی الله نارینه اولاد ورکی الله نارینه اولاد ورکی خدای زمون د زامنو زمون د لونو غېګې د نارینه او صحتمند او دیندار او زامنو نه ډکې خدای زمونږه زامن او ښځې لونه او خاوندان یو بل سره خوشاله کړي خدای کده چې رښتینی دا زامنو یاد لونو
صالح دیندار رشتے ور نصیب کر صالح دیندار رشتے ور نصیب کر اللہ مون پر بچو خوشحال کر بین گین تم خوشحال کر او زمون د زمان او خیانو او داغی د بچو حفاظت او کہ اللہ زمون د مال حفاظت او زمون د وجود حفاظت او زمون د دین حفاظت او زمون د بچو حفاظت او یا اللہ تسوک منتا زمون بچو تا زمون مال تا زمون وجودونه تسکیمونه جوړی او سازشونه جوړی تو ته هدایت نصیب دی دې سوچ نه واړه دی دې سوچ نه واړه تو ته هدایت نصیب او که هدایت قسمت کی نه او بیا مونږ ته زمون بدن تا زمون بچو تا زمون مال تا زمون عزت تا زمون رونو تا خویندو تا داغی اولاد تا سکیم سازش جوړ نو خدای کا ہدایت تے قسمت کی نیتے پا سازش کی پخبل وروان او زمون تے حفاظت تے زمون تے حفاظت تے خدای زمون دا دین ایمان بے حفاظت تے یا اللہ دا دنیا و داخر خوشحالے نصیب اللہ دا دنیا و داخر دا غمون و نمسا خدای دا دنیا و آخر دا غمون و نمسا یا اللہ کی دا چاکورنو کی بیماران دی تو اللہ روح سے ہاتھ اللہ مرض تا پلاس کے اللہ روح سے ہاتھ رستا پلاس کے خدا دارو ڈاکٹر طبیب ہو اسباب دی بانی دی خدا ہے یا اللہ تا تم لاستے والے نے کدی مجلس کے سمر بیماران دی یا فقورون کے پریخ دی بیماران دی روح سے ہاتھ نہ ور اللہ شفا ور کا اللہ روح سے ہاتھ نہ ور یا اللہ شفا ور کا خدایا زمون ناراضی شاہ زمون ناراضی شاہ او زمون دعا گان قبول کا فرمان زمون دعا قبول کا اللہ دے رو دوستاں من در دعا گان ویلی دی من کا سیاد دی حسن دی یاد اللہ کا دوستاں تا معلوم دی رشتہ داران ویلی دی قدر تا معلوم دی داری دعا گان در تا معلوم دی خدای دعا گان ولا قبول یا اللہ کہ زمون دعا سوک پتم دی او زله کیسه دعاګانې دی ولې قبول دي چې مونږ ته چا د دعاګانې ویلې دي دعای تا ته معلومه ده ولې قبول دي چې چا ویلې چې مونږ ته دعا وکړي چې دلته مونږ خدای را ولې الله ټول دلته را ولې یا الله خدای مونږ ته نبی سوال کوي دا زموږ اخیری عرفات مکه کنه الله دا اخیری عرفات مکه دا اخیری لبیک مکه لبیک لبیک اللهم لبیک لبیک اللهم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک لبیک لا شریک لک لبیک الحمد لله الحمد لله نعمتا ونعمتا لك والملك لبيك اللهم لبيك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك لبيك لا شريك لك لبيك الحمد إن الحمد نعمة والنعمة والملك لا شريك لك لا شريك الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر ولله الحمد الله أكبر كبيرا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا سبحان الله بكرة وأصيلا صلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا كثيرا لبيك بحجة لبيك بحجة لبيك بحجة لبيك بحجة لبيك بحجة لبيك بحجة لبيك اللهم لبيك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد إن الحمد والنعمة والنعمة لك والملك لا شريك لك لا شريك لك زان لبوتي دعاءاني وقولي الله بوتي دعاءاني زان لو قولي Thank you.
دوستان دی اگی تا دو که بلکتو زمانگا داکت بفلان سر تا دعا سے دل خدای روح صحت رکھ والدی لے خدای روح صحت رکھ اللہ تعالی اللہ اس کی مزید شفا ہوا چاہ اللہ تعالی والدی لے روح صحت رکھ دکول روح اللہ اتفاق اتحاد نصیب زمان ایو بل دیر مہربان داکتر نجیب الحق صاحب ما سره ډیر احسانات دی غیته دعا وکړه چې الله روح صحت ورکړي امين الله ټول بچی کامیاب کړي الله دا غمونه نه محفوظ کړي او بل زمونږ دا ګروپ دا سر بلند دی ته دعا وکړه زه اخلاص نه دی بیمار مې و دې اخلاص نه دعا وکړه چې الله روح صحت ورکړي امين او الله ولا شفا ورکړي امين او تاسو تم دا وې مې چې کستا سو د متعلق سم مسایې دی خامخا دنه بکوتا ہے شی وی معافی کہ ہاں دیکھو تا ہے شی وی معافی کہ دی بتا دو تا معافی کی تا دو تا معافی کہے ہم کشر دے خام خار انسان نہ غلطی کی گی تا دو پر خدمات کی بر دینا کوتا ہے غلطی شی وی نو وی بخیر عرفات میدان دے او ٹول معاف کہ او دا دعا وتو کہ جے خدا پاک کے دی گروپ سر بار بار نا ول او دی دا مرگری دی تے کم دا یوسف علی صاحب دے او عبدالحنان عبدالمنان صاحب دی تم دو کہ یا خدای پاک دوی دا گروپونه هم کامیاب شي دی ټولو بخې ها تاسو حقونه بر دې غاړو کې پراتی خامخا هغه فیسلټی تاسو له دوی نه دي درته کم چې پکار وا نو ته معافیو کې معافی کې خدای دې ولا روح صحت ورکړي ټولو لا الله دې کورو با خیر نصیب کړي سر بینن بچو ته دوه کې خدای بچی کامیاب امين الله ټولو رو اتفاق نصیب کړي امين کارونه ورته آسان کړي امين سمادل ته نور دوستان دې مونږه منظور الهي صاحب دې له والد صاحب ماته سات ټلیفون کړي هغه ته دوه کې د والدې صاحب یې خوین دې کور والا بچو ته الله دې خیر او برکت جن نصیب کړي امين خدای دې تراولي امين ډیر پزادارې ما زما دوستان دې نو دوستانو ته دعا کوم کړه خدای پر دې په چاله نه وي امين خدای دې روح صحت ور نصیب کړي امين موږ دا سید روړ دې دې ورور دې هغه بچی نشته دعا وکړي چې خدای پاک ونه نارینه اولاد ورکړي امين او بل لورې دې معذور دې دعا وکړي چې الله ولا روح صحت ور امين الله شفا ورکړي امين خدای وبخي والدې له خدای والدې نو له روح صحت ور نو الله او دا ټول کارونه آسان امين او شاته مې دا سمه صاحب ناشته دا بچی دې امتحان ورکی هارون دو کے کہ خدای کامیاب امین امین ذولو بچی کے سو کم امتحانات ورکی خدای دی په خون نمبر وکا امین تم جو بل دوست بیگا ما ته وس پریشانی دوا تا ٹینشن دی سکون اطمینان ویرات نک تا دو کے خدای ول سکون اطمینان امین ٹینشنونه پریشانی خدای په خوشاله امین زمون مدرسی ری رومانی او حقانی هغه ته دعا کوي دا غي استادان او ته خدای ترقی برکت امين زموږ ټول دینی مدرسې الله کامیاب امين خدای د خپل غیبی خزانو نه مدد وکړي امين او طارق صاحب ته دعا وکړي چې خدای پاک یې خوشاله کړي خدای د غمونو نه وساتې الله چې زموږ زموږ د ګروپ مرګري ما نه نومونه ریږي خدایا زموږ د دې ټولو دعاګانې قبول کړي او دې تور سره ته دعا وکړي دا پورې غاره تور سره دي دا خو د ستاسو په اسره راغلي دي کنه ارے غریبانانو خو تاسو چې نه راوستئ نه شي راتئ دې تور سرو ته دعا وکړئ لوڼه ډېر قیمتي دي ګورې ښا لوڼه ډېر قیمتي وي پلارانو ته دعا کوئ دې تور سرو زنانه ته دعا وکړئ چې خدای د حیا ژوند نصیب کړي حیا د پردې ژوندې نصیب کړي الله چې کوم پکې زموږ علي احمد والده بیمار وي اکثر دعا وکړئ چې روغ صحت خدای ورکړي خدای روغ صحت عافیت ورکړي او چې نور هم پکې بیماران زنانه دي پکورسو گردی خدای ټول له روح صحت ورکړي آمين الله شفا ورکړي آمين الله دواګانې قبول کړي آمين الله د حیا او د برکت پردې نصیب کړي آمين یا الله ته زموږ ناراضي شي آمين یا خدای زموږ دوستانو بخښي آمين دوستانو بچي مو بخښي آمين او یا الله زموږ دا ګروپ بار بار راوسته آمين خدای بار بار راوسته آمين او خدای زموږ د حاضرۍ قبول کړي آمين او یا الله روستو چې کوم مراحل دي خدای راته احسان آمين الله روستو مراحل آسان آمين یا الله دریا نه مستر آمين خدای شرکیات او کفریات آمين خدای دریا کارو نه مستر آمين دریا نه کو خلق او د خودن نه کو الله تعالی ارسته الله تعالی کو الله چې تبه خوشاله
آمین خوشحال ہے آمین مفت کی بات رکھ لی مفت کی عزت رکھ لی مفت کی انسانیت رکھ لی مفت کی مباخا خدا آمین مورو پلانا مباخا رونا خوین نے مباخا آمین درونو خوین دو بچی مباخا زمون رونا رون داریانی بچی دل تراورا آمین خدا زمون رونا زمون کوردان خوینا او زمون ټول چې سمره دل تیرا ولا روح سي حضور نه سي امين زمون رونا خوين دي رونداريان په خپل بچو خوشاله امين موږ په خپل بچو خوشاله امين خدای بیا ده نه سوال ته هم مخلوق د شر نه موسی امين سره د آل اولاد سره د روح خوين دي او د اغي د بچو د خدای د آل اولاد نه موسی د خدای د آل اولاد د پښتون نه موسی امين د مخلوق د شر نه موسی امين حاسدين او د حسد نه موسی امين د شریان او د شر نه موسی امين د بد نظر او د بد نظر آمین اے دی بچا جی تا تمام کے دادا من ډیر غریب سره سید دے سید دے حضور پاک نو تھے بچو تے دا وقت کہ بچو لے خدای خلوص گارو نہ آمین اللہ خدای روح صحت ور کے آمین دی مجلس کے ریس دوستاں دی دعاں گان روان او دا من بعد مرگری دی رانا پاتی دی عمرہ کے ما سر مرگری وی او دل تا پاتی دعا او کہ خدای پاک کے حجوں نہ آمین یا اللہ تے زمو دعا قبول کر آمین لبیک اللهم لبیک لبیک اللهم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك تاني سمد او سلمان تا دو کہ خدای غی کے نارینا اولاد امین امین اللہ کامیاب امین اللہ کامیاب امین اللہ ترقی برکت امین امین ماتم دل کی مانے تے جے دو کہ خدای روح سے ہاتھ امین اللہ شفا امین زمین دا پارا خدای نا امین اللہ قبول کی امین او بھائی احمد زمار اور بنور کا دل تا او جو کان نشتا دعا کہ جے خدای پاک دے دل پور والا جو احمد سره د کور دل تراوی امين خدای پاک دعاګار زمو زاغی د پاره قبول کړي امين سر بنان خان ته بیا دعا وکړي له روح ته امين الله په بچو روح خوشاله کړي امين او الله دا ټول اخوال قبول کړي الله ټول مال کړي ټول ګروپ خدای او بخر امين صلی الله تعالی علی خیر خلق محمد و علی و صحبه اجمعین رحمه الله و بیا عمل کوي نبی علیہ السلام فرمایي کې دا عمل حقوقي نو کدی د دې ټول د عرفات د خلکو سفارش کین خدای دا سفارش یې قبله اذا عمل سوکو کی د عرفات د دې میدان د ټول خلکو سفارش یې کین خدای سفارش قبله هغه عمل سل کرت بدا وای چې لا اله الا الله وحده لا شریک له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير یاد بھائی سو کرتا سل کرتا او حضور پاک فرمایي ها وې د عرفات پرواز پیغمبرانو او ما چې کومه دعا لوستره او دا غینه بهترینه دعا بل نه تر ما غدا ده لا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير سل کرده بیا سل کرده په سوره اخلاص وای قل هو الله احد بیا بسل کرده درود دی ابراهیم وای اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد یاد بشي سل کرده لا اله الا الله وحده لا شريك له سوره اخلاص سوره او سل کرتا درود شریف اللهم صل اللهم بارك خير ذکرین اللهم صل دا دا چې شو کوی پنن روز پنن روز نو کدی د دې ټول عرفات ولا سفارش کی خدای پاک یې خبر الله دا وای بیا دعا وکي ها ټول استاد نن له دعاګانې شروع کې ما جګر مون به خیر 15 بجې کو ته صبح بهر 15 بجو لبا او کم 15 بجې خپل د سونه برابر کې 15 بجو لراشه ما ځګر مون په جمع کو هغه نه پس بیا که خیر خپل وقوف دعا کو نو بیا برتا د مزدلفه متعلق چې څه مسائل هغه بدلته وي ښه ونن روز به ټول په جړا تیر وي په دعا به تیر وي په ذکر تیر کې ذکرونه او کې دامه چې ته سوې ده وای او لکه یو پټه خیر د خیمو کې ګرمي ده لکه داسې